والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد الشرح بسلسلة كي لزمانغا شبغم درسته أو شبغم مجلسته غرض دې درسونو هغه توحید پیژنده او د شرک نه ځان لري ساتل. نو هغه به مله کېږي چې کله یو انسان شرک وپیژني، شرک څه ته وایي؟ په دې کې مونږ باب شروع کړی و، مؤلف رحم الله باب یې ښودی و، باب فضل التوحید، يا باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. ده توحيد فزيلت او ده چه ده توحيد ده لاسه الله قنونه ريجي ده مسلمان باقي و آيات روله كتاب استيادي الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. چه كم خلق إيمان روله سي او بيهي ده إيمان قد ورنكو ده شرك سره، توحید پکې وو، شرک ونه کو، د خلکو له الله هدایت ورکوي په دنیا کې هم په آخرت کې هم، امن بول الله ورکوي په دنیا کې هم په آخرت کې هم. د هغې نه به دې بیا حدیث راوړو د عباد بن صامت رضی الله عنه، چې په هغې کې دا دي چې چا دا ګواهي ورکړه چې د عبادت حقدار یک یوازې یو الله ده او شریک ورسره نشتی، او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول او بنده دی، او عیسی علیه السلام د الله رسول او بنده دی، او د کلمې د کن نه پیدا دی، او یو روح د الله د طرف نه، او دغه شان جنت حق دی او جهنم حق دی. الله به دا سړی جنت ته ننه باسي که هر څنګه عمل یې کړی، که لږ یو که ډېر و، خو الله به جنت ته ننه باسي. یې تفصیل هلته شوی و. د هغې نه بعد یو حدیث راوړو د عتبان رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله په جهنم باندې هغه سړی حرام کړی دی چې څوک لا اله الا الله وی یبتغي بذلک وجه الله، د الله د رضا دپاره ووی د زړه د کومې نه سره د هغه شروط وکم چې مونږ بیان کړي وو. بیا آخرنی حدیث مونږ دا اخیسته و د ابو سعید الخدري رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی موسی علیه السلام وی الله ته چې ای الله علمني شیئا اذکرک وادعوک به، ما ته داسې یو ذکر وښایه چې تا په یادومه او ستا نه دعاګانې غواړمه. الله ورته وی موسی وی لا اله الا الله ډېر وایه. نو موسی علیه السلام الله ته وی چې الله دا خو ستا ټول بندگان وی، ما ته یو خاص ذکر وښایه. الله سبحانه وتعالی موسی علیه السلام ته وی موسی لو ان السماوات السبع وعامرهن غیری، که چېرته دا اووه اسمانونه او په دې کې چې څوک اوسیږي الله نه علاوه اسمانونو کې مخلوقات شتي، والارضين السبع في كفه، وسره د ووز مکو چې دا د تلې په یو طرف کې ورواچې، ولا اله الا الله في كفه، او په دې بل طرف کې ورته لا اله الا الله کلمه ورواچې، مالت بهن لا اله الا الله، نو لا اله الا الله به ته زور وري. دا حدیث مونږ اخرنی حدیث باندې کړی و، امام ابن حبان او حاکم رحمهم الله دواړو راوړی. دې حدیث کې چې کومې مسلې وي هغه ما بیانې کړې و، خو صرف یوې مسلې ته اشاره کوم، هغه ده الله وی که چېرته اووه اسمانونه او په دې کې اوسېدونکي زمانه علاوه اووه ځمکې، دې کې سوچ وکړي، وی اووه اسمانونه او په دې کې اوسېدونکي زمانه علاوه اووه ځمکې، نو دې ځکې ده چې الله وی زمانه علاوه وعامرهن غیري، مطلب چې الله بره دی. الله کوم ځکې دی؟ بره دی اسمانونو د پاس، ځکه چې د ځمکې سره دا ټکی ونه وي، د ځمکې سره دا ټکی ونه وي. نو که الله هر ځکې دی نو بیا د دې څه مطلب شو؟ که الله هر ځکې دی نو بیا د دې ټکی څه مطلب شو؟ نو دې ځکې مراد او فایده هغه دا شو چې الله سبحانه وتعالی په اسمانونو د پاسه دی، او علم و اعتبار، علم په اعتبار سره د قدرت او د احاطې د لیدو او د اورېدو په اعتبار سره هر ځکې دی. په دې باب کې د آخرنی حدیث راوړی ولید ترمذی وحسنه،
وده حديث امام ترمذي راوي ده وحسن وتويل ده عن انس رضي الله عنه، انس بن مالك رضي الله عنه، انس بن مالك ده رسول صلى الله عليه وسلم خادم جلس قال ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خدمت کړه، او هغه انسان ده چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده ده لپاره دعا وختي و ويا الله ده مال ډیر کی، ده بچی ډیر کی، او ده ژوند ډیر کی، نو الله ولا بشمار مال ورکړه او بچی ولم ډیر زیات ورکړي، بلکې ډیر نوسیخو بگی ده بخپل خخ کړي دومره ولو الله عمر عمر کړه او بیت نوسیخ خخ کړي، ده پیغمبر هغه دعا او چې ده ته کړي و. ده ډیر ناشنا حدیث ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی قال الله، الله وی، او ده فائده ده ساته چې کله یو حدیث کې داسې راشي چې پیغمبر وی الله وی، دې ته حدیث قدسی وی. څه شي؟ حدیث قدسی. او د قدسی مطلب یعنی هغه حدیث چې پاک ذات ویلی دی، الله قدوس دی کنه، پاک ذات، نو ځکه دې ته حدیث قدسی وی. حدیث قدسی که سړی ده وی چې حدیث قدسی من لا ویلی، قرآن من لا ویلی، دا قرآن د چا طرف نه؟ الله طرف نه. حدیث قدسی من الله طرف نه، دواړو کې فرق څه شو؟ بیا خو دا یو شان دي، نه یو شان نه دي. اول خو غټ فرق دا دی چې د قرآن معنا او لفظ دواړه د الله د طرف نه دي، معنا او لفظ. او حدیث قدسی معنا د الله د طرف نه ده، لفظ د چا د طرف نه دی؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نه. یعنی دیو خبری معنی دیسی خبر کول غواړي، اوس دی خبری الفاظ تعبیر در چا طرف نه؟ در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نه. لکه زتا تیو خبر وکما، مثال دو وضاحت تا پارا، زتا تیو خبر وکما چی مطلب زما دا ده، مقصد دا ده، او دا با ویهم دیسی، نو معنا او لفظ دوانا شو. خو زه دم چې دیسې یو خبر رسول غواړي، دا مقصد دی، ابه تر خپل ځان نه که هر څنګه الفاظ استعمالې، نو قرآن معنا او لفظ دوانا د الله طرف نه دي. او حدیث قدسی د الله طرف نه څه شی دی؟ معنا ده او لفظ ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم له طرف نه دی. بیا دې دواړو کې څه فرق شو؟ دام د الله خبره، دام د الله خبره، فرق دې کې څه دی؟ فرق دا دی چې قرآن الله یې حفاظت کوي، او په دې کې داسې نشته چې کمزوری دی او سندی ښه نه دی، او نه، ټول قرآن متواتر دی. په حدیث قدسی کې ضعیف حدیثونه مشتي چې سندی څه دی؟ سندی ضعیف دی، کمزوری، خو په دغه کې خو داسې نشتي په قرآن کې. بله ده، په منځ کې ته قرآن تلاوت کې دا عبادت دی، خو آیا حدیث قدسی به کې ویلی شي؟ نیشی ویلی. یو سړی په منځ کې سوره فاتحه نه بعد حدیث قدسی وی، وایي چې دام د الله خبره، دا صحیح ده که غلطه ده؟ دا طریقه غلطه ده. بله ده چې قرآن له به یو سړی اله لاس وړي چې کله اودس برابري، او حدیث قدسی چې کله په یو پاڼه کې یا کتاب کې لیکلی شوی، نو هغې له که یو انسان اودس مات وي، نو هغه وله لاس وړلی شي. د جنابت په حالات کې قرآن نشی ویلے، خود جنابت بحالات کی حدیث قدسی ویلش. اللہ سبحانه وتعالی چیلنج پا دی قرآن ورکر دی نبا حدیث قدسی، دا بل فرق دی. اللہ مشرکینو تویلی کنا ویدی دی قرآن سورت پیشن سورت روڑی، یا اللہ سورتو نروڑی، پورا قرآن چیلنج مورکر دی، خود دا چیلنج پا دی ندی ورکر دی پس با حدیث قدسی باندی. نو دا سو فرقون دی، اگر کا علماء نور فرقون بیانی، خود دا واضح دی. ويتي الله وي يا ابن ادم ايد ادم بچيه، هذا حديث اوجد حديث تخديش مؤلف مختصر ولا دي مقصدي خبرتي بياني. يا ابن ادم ايد ادم بچيه، لو اتيتني كشت ترالي بما بس بقراب الارض خطايا، بديسي حال په داسې حال چې د ځمکې په اندازه، دا ځمکه چې ټوله د ګناهونو نه ډکه کې، دومره ګناهونه به ما پسې راوړې.
دی حدیث تا غوکی دی سمر ناشنا حدیث تا اے دا آدم بچی ہے کہ ترالی ماسر دی ملاقاتو کو پا دیس حال کی چی دا زمکی پا اندازہ دا زمکا چی ٹکا کی دا گناونونا دمر گناونا تراؤڑے ثم لقیتنی لا تشرکو بی شیئا او زمان سر دیسا شیع نہیں شریک کرے نبا کی شرط دیر پارے دا حدیث روڑو خوا ثم لقیتنی لا تشرکو بی شیئا ما سر پا دیسا حال کی ملاوشو چی شرکی نرکڑے لأتیتوک بقرابها مغفرہ زدل داق گناونو پا اندازہ کی بخانہ درکو ما دا زمکا چی دکا کی دا گناونو دمر گناونو سلی دیو اللہ سر ملاقاتو کو مرشو خدا دے چی موحیدو دا اللہ سر پا عبادت کی سوک نرے شریک کرے او نیسا شید اللہ سر شریک کرے اللہ ویلہ اتیتوک بقرابها مغفرہ زبدل دقی پا اندازبانی بخانہ درکم دا گناونو بلا طولو بخاما دا حدیث مای اوگد حدیث دی خدا دے یو جملہ روڑی دی حدیث پا اولا کی دا دی ابن آدم اے دا آدم بچیا انکا ما دعوتنی غفرت لکا علا ما کان منکا ولا ابالی اے دا آدم بچیا تا چی زمان دعا گانی غواری زمان چی دعا گانی غواری اللہ وی زبد اللہ گناونا طولو بخم ویس پروائم نکو ما چی دیر دیو کلک جی بیا وی یبن آدم اے دا آدم بچیا لو بلغت ذنوبکا عنان السما اے دا آدم بچیا که گناون دوم را دیر که کنه چه اسمان تا ورسی دزمکی نکمش تا ورسی اسمان تا ثم استغفرتنی بیدی زمان بخانه و گوخت غفرت لک ولا ابالی او زبدل گناون طورو بخم و اس پروامیم نشتی چه گناون دیر دیو کلک چی نورا مهربان باچه دی زمانگرم خود دیزی که دا حدیث خاص دیده پار راولو دکه چلتا بابی خود دیده وی باب پا بیان دا فضیلت تا توحید کی توحید فضیلت بیانی کنه نو دا توحید یو فضیلت داده چی دا زمک دا گناونو ندکه کتا دمر گناونو دیو کر او بید اللہ سر دی ملاقاتو شو اللہ برت دا طول گناونو بخی خو شرط پا کده گره سده چی شرک تی نی کره ثم لقیتنی لا تشرکو بی شیئا بیا ما سر دیسی ملاوشی چی شرک تی نی کره گره دیسی که دیسی ندی ویلی چی بیا ما سر پا دیسی حال کی ملاوشی چی لا الہ الا اللہ وی دیسی ویلی نا ولی زکی چی لا الہ الا اللہ ویلو والا دیر دی او چی شرکی نی کره اگر لگ دی پا دی دا دیر قیمتی خبره کده سروز رو پا بویم لیکنو هم بدا حق بیدا نکی گره ولی لا الہ الا اللہ ونوی وی لا الہ الا اللہ ویلو والا دیر دی او شرک نکولو والا سدی لگ دی دا سمرا چی وز دا غیر اللہ با دی بندگی کی براتی دی دا طول لا الہ الا اللہ وی کم چی نام نهاد مسلمانان دی زد غیر مسلم و خبر نکو او لا الہ الا اللہ وی کنوی نبی اخو باقویم پا دی حدیث کی داخل وی کچر تا اللہ دی سی ویلے وی چی تراشی ما سر ملاقاتو کی زمک دا گناونو ندک راولی او لا الہ الا اللہ دی ویلی زمک دا گناونو بخم بی اخو باقویم اللہ بخی ندی سی ونوی ثم لقیتنی لا تشرکو بی شیئا ما سر دی سی شیئ نی شرک کرے علا با تبی اللہ سبحانه وتعالی دا گناون بخی دیزی که او بلا فائدر دا ذکر کما حدیث سنت چی کلا اللہ ترسی لکه دا حدیث چی دے انس ابن مالک کوئی ما وریدی لی رچانا پیغمبرنا پیغمبر وی اللہ وی سندی چرتا لان اللہ تا دیتا حدیث قدسی وی او ما وجہ ذکر کلا چی ولو تا قدسی وی چی کلا حدیث سنت پیغمبر ترسی ناغی تا مرفوع حدیث وی مرفوع اوچت کریشه وی ولو اوچت تے اوچت تے اوچت انسان ترسی دلے دیتا مرفوع وی کلنا کلا بتاسو دا علماء دا خلونا دا الفاظ وری دا حدیث موقوف تے دا مرفوع دے دا قدسی دے انسان سوچ کی جدے سوی نظر تا خوازیہ پا پختو جب کی دا تا بیانو مو کبیا پیم پوہ نشوی نو بیا اغسطا اخبر کمی دے قدسی اللہ ترسی دلے دے مرفوع چا ترسی دلے دے پیغمبر تا موقوف یو بلدے موقوف ودرے دلے دا پا صحابی باندی ودرے دلے دے پچھا ودرے دلے پا صحابی لکہ وزدی سی ہویا ما
عبد الله بن مسعود يورز دادا خبره وكلا ده كم حديث ده موقوف ولي موقوف ده ولا اللي بصحابي بان دي برا نريت له يعني اغدا خبرك سدورم قسم يو حديث ده مقطوع مقطوع بعربي كي بريكري شوي توي اغا حديث ده تابعي تابعي بان دي ولا اللي صحابي نبات تابعي رازي كنا ده بتابعي ولا اللي كوزة تستدي سوية ما چ امام سعید ابن المسیب رحمه الله دا خبره کړی دا کوم حدیث شو مخطو پرې کړی شوی چې ته اوس کوولې ته پرې کړی شوی مونږ وی چې دا ولاړ له تابعی باندې کدی لک بره تلې وې د صحابي ته بیا به موقوف وې کده موقوف نه بره تلې وې بیا به څه مرفوع وې کده مرفوع نه بره تلې وې بیا به څه بیا به حدیث قدسی وې ورسېدې به وګنه دلته ته فائدې ذکر کما علم ازدکول آسان کار دے چلے چاہتا آسان کی خدا غید پر دا شرط چی اخلاص تا پکی او دویم کوشش او محنت او دریم تیز ذہن غواری علم او سلورم علم اگد عمر غواری پینزم دا فتنون بچ کے دا غواری چی دا اصول خبری تاکیوی گا نا دا کم علماء چی دی او دا کتابونی چی لکری دا منگی وای و شرح کو دا دا مور بخیر تکی گوری علماء تی نیدی جوڑ شوی زما استا پیشانتی واللہ العظیم زما استا پیشانتی دا قشان دا وخی زلیو دا قشان دماغیو دا قشان بدنیو دا قشان خزیوی دا قشان بچیو دا قشان خوراک تا زورتو دا کمی مسئلی چی منگ تیر طول اگوی تاوی سر دی اگوی علم کرے وجد کوششو بعض علماء دیسی لیزا اوز دقا تفصیل ندام زمان چیزا دیر مسئلین بیان کم دی توحید کی بعض علماء پا سیرت کی دیسی رازی پا تاریخ کی نه پنزوس کال عمر چی تیر شد آغین بعد علم شروع کرے کل علم شروع کرے نه پنزوس کال عمر تیر کرے بعض علم شروع کردے پینزه سلو ایخ کال عمر تیر شو بی ذہن دی طرف تلالو چیلے که علم عمر نکو علم اوکا اللہ تی امامان جور کرو پینزی سلو اخکالا بعد علم شروع کرو علم تی امام تی جور شروع امانگا گا پینزی شکالو برای بس نکینی دماغو کی وقت تلے رہے ہوئے دا عبادت چرتا وقت زی دا علم قول سدے عبادت تے کنے نو دا عبادت چرتا وقت ختمی عبادت خوب دا مرگ پورے کے عبادت با دا مرگ پورے کے اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پور کی پدی دین باندی حدیث رب باب ختم شخو مؤلف رحمه الله فيه مسائل وما تستمخ كده خبره کړو چې شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله طریقه دې باب راوړي نو پای کې آیت راوړي بیا حدیثونه راوړي بیا دې آیت او د حدیثونو نه مسلې راوباسي دا اکثر مسلې ګورې مال ته په شرح کې ذکر کړی دي نو ځکه به تفصیل بیا نه کو اولنۍ مسله به کې وېدا ده سعت فضل الله ده الله فضل وي پراخه ده واضح شو دویمه مسله ده كثرة ثواب التوحيد عند الله ده توحيد قول دير زياد ثواب ده الله بنيس اغم وزيه شو دريما مسألة ده جي تكفيره مع ذلك للذنوب الله بسوابهم دير وركي خوي قنونا بهم ريجي قنونا بهم ريجي لكو سيو سلام موحد ده ده توحيد بول الله سواب وركي خو كو قنونا كلي اغا قنونا بتي الله سكي ابتي وريجي سلورما مسألة تفسير الآية التي في سورة الأنعام وی سورة الانعام کی جغایتو دا غیغ تفسیرو شو اگا منگا خد تفسیر التکر والذین آمنوا ولم يلبسوا بین زما مسالا تأمل الخمس اللواتی فی حدیث عبادہ دا عبادہ ردان پا حدیث کوئی بین زا خبری بین زا گوائنی دی پا ایک وی سو چکا اگا گوائنی چاہتا یا دی واس موی تا دیکی بین زا گوائنی با کینو جنت تا بداخلی پینزے گوائنی بکیت جنت بدا خیلی تسیشی گوائی کیا تسیشی مسلمانی سیشی گوائی کیا تھا اللہ یہود ہے پیغمبر دا اللہ بندہ و رسول لے بس عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بندہ و رسول لے دا سوشو پینزے ویلی گورا دو گوائنی دا دلالت کی دلی بازو ملگرو با تیز ذہن باندی ماشاءاللہ
دو گواهانی الله زما رب دی د عبادت حق دار دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله بنده او زمونږ رسول دی دغه دې کې څه دغښ دی معلومه ټولو ته کنه بله گواهي دا ده درېیمه عیسی علیه السلام د الله بنده دی د هغه رسول دی کلمه د کن نه پیدا دی او روح د الله طرف نه درې شو څلورم جنت حق دی پنځم جهنم حق دی پنځه گواهان شو دا پنځه گواهان چې ته ورکې جنت ته به ځې بیا وایي چې شپږمه مسله دا ده انک اذا جمعت بینه وبین حدیث عتبان وما بعده تبین لك معنى قول لا اله الا الله وتبین لك خطا المغرورین وی کله چې ته دا حدیثونه ټول را جمع کړي ټول نو ګوره هر یو حدیث کې دا راغلي چې لا اله الا الله به وایي خالصا من قلبه د زړه د کومینا ابتغاء وجه الله د الله رضا به لټی شرک به نه کوي دا ټول پکې وایي شرطونه دي نو بیا تا ته دا خبره کړې ده وایي تا ته به معلومه شي غلطي د هغه کسانو چې هغوی په دې دوکه کې پرېوتي دي چې صرف لا اله الا الله په خوله باندې ووایه بس ته به جنت ته لاړ شي د دوی دا خبره صحیح ده که غلطه ده غلطه ده ځکه چې لا اله الا الله دپاره شروط دي هغه ما مخکې ذکر کړي بیا غیلې نه شو وما مسألة التنبيه للشرط الذي في حديث عتبان ويا شرط يا ساتة دا عتبان بحديث كي راغلو دا عتبان بحديث كي دقى شرط راغلو دي چي الله سبحانه وتعالى بآغ سلي جهنم باني حرام كي چاة لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله دا الله درزا دا پارا ويلي التم مسألة كون الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله وي پیغمبرانو تم زورت تي چ الله ول تنبیه ورکی چ لا اله الا الله ګره غره ذکر دے لکه الله جي چاله تنبیه ورکړه موسی عليه السلام نه نهم مساله وی د دې نشنا خبره کړی ده التنبیه لرجحانها بجميع المخلوقات وی لا اله الا الله د ټول مخلوقات نسد درنه ده دا کوم چې حدیث کثیر شو کنه مع ان كثيرا ممن يقولها يخف ميزانه خو ډیر خلق لا اله الا الله به وی او د قیامت پورز به تلس پکای دا نشنا خبره لا اله الا الله دومره وزن دی چې د مخلوقاتو نه درنه ده دا کلمه خو ډیر وې دي سیدی چې دا کلمه وې او تل به سپکای ها شرک به کړي نو هغه مشکل بلا اله الا الله کې نه دی لا اله الا الله خو درنه ده مشکل بچا کې دی دا چا چې لا اله الا الله ویلې په دې کې مشکل دی لسما مثلا النص على ان الارضين سبع كالسماوات وی دا موازیه شوا چی سنگ چی واس مانون دی نو دقشان و زمکی دی قل من رب السماوات السبع اللہ با قرآن کی واس مانون خوو دی واضح دا زمکی مبارکی با قرآن کی رزی اللہ الذي خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن سنگ چی واس مانون دی نو دقشان و زمکی دی یو حدیث کی دا رزی صحیح مسلم کی دا حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من اختطع شبرا من الارض چاچ یو لیش زمکا ظلمن دا چانا واغستا طوقه یوم القیامت من سبع اراضین اللہ بوتا دا ووانا زمکی غالی تواچه نو دینام ثابتی شو چی زمکی سو دی و یو لسما مسئلہ دا ان لہن عمارا چی پا دی اسمانونو کم مخلوق شتی ثابتی شو سوک تاگا مخلوق ملائک تی دو لسما مسئلہ دا شو اثبات الصفات خلافا للأشعرية او بعض نسخو كرازي خلافا للمعطلة ويدا الله دا بار الصفات ثابتة ول فخلاف دا آغا قمرهانو جاو دا الله دا بار الصفات نثابتة لك حديث ما كتير شو يبتغي بذلك وجه الله دا الله دا مخلط ولو دا بارا دا كلمة سوكوي ندين ثابتة شو جل الله سبحانه وتعالى مخده دا الله حقيقي مختي خو كيفيتي جات معلوم دي الله سبحانه وتعالى نو كل شيء قران وحديث كده الله يصفات ريش لك اللاس خبا مخ تعجب خندا خبري نو من قد با حقيقي مع نصر ثابتو زكيت عربي خو مخدق مختوي حقيقي مختا خدا مخ سنگدي وسنگنا منغا نيو خبر كيفيتي جات اسبارو الله تا نه مثالونه بیانو نه ولا معنی ختمو بس خلک سوی بس دیسی دی وی چې کله قران او حدیث کې دیسی ټکی راشي لکه اوس وجه الله
ده وجه الله سترجمه ده ووجه الله هلك ده وجه الله سترجمه ده وجه الله يسمى تمشي ويرى بس ده بريد وي ده سكا بريد منقول سنجي بريد آية قرآن وحديث كي شريعة ديسي الفاظ استعمال كري دي چه باقي بانده ده مسلمانان وإنسانان نبوي نو بي سمات لبشو نو منگ سابتو ده الله ده پار صفات پا حقيقي معنو سر بغير ده مثال بيانه ولونا بغير ده تشبیه ورکه ولونا دام نوائيو چه ده الله مخ ده ديسي مخ لك ده مخلوقات ناو العياذ بالله ده الله مخش ده حقيقي وكيفيتي وما قال لا تمعلوم ده او سمر خبره چه اللهو که منگه دومره کهو دا غینا مخ که نزو اللهوی مخ شتی او ساده خبر زن نخبر ده کن اغوی زمان مخ شتی چه شتی بشتی لاشتی خنده شتی تعجب شتی رضای شتی طول هر سده اللهو پا رسابیت تی پا حقیقی معنو سره خلافا للاشعریه اشعره دا یو گمراه فرقه ده چه اللهو ده صفاتونه ده بازو صفاتونه انکار که باز منی و ده دیرو نه انکار که دغشان ماتوریدیه و دغشان معطله و معتزله نطول گمراه فرقی دی ده پا باب ده اسما و صفاتو کی تفصیل لیده نظمه که تفصیل لیده شمانو باکی دیشی مسئله اکدشی او اکثر منکسر پا درسونو که عوام ملگری می ناغوی بیا بدغ تفصیل نبوی دیار لسه و مسئله وی کلا چی تا پو شوی پا حدیث ده انس بانی حدیث ده انس ده وسی تیر شو ده چی اللہ ہوئی حدیث قدسیو عرفت ان قوله في حديث عتبان ندابم تاتا بتولغي چه حديث عتبان كي دادي چه الله حرام کرد اغا انسان پا جهنم باني چه چه لا اله الا الله ووي او دا الله رضاي پا كلا تولا نو لا اله الا الله مطلب سده شرك بره خودا واضح شو سوال سوا مسلا تأمل الجمع بين كون عيسى ومحمد عبدي الله ورسوليه دا خبره واضح شو چه عيسى عليه السلام او محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم دا دوان دا الله بندگان دي او دوان دا الله رسولان دي باللسما مسألة دا ثابت شوا معرفة اختصاص عيسى بكونه كلمة الله داوي دا عيسى عليه السلام خاصيت تي چه پا كلمة دا كون سر پیدا شوه وليس كي چه پلاري نو موري وانو پا كلمة دا كون سر پیدا شوه تفصيل پا ترشيوي درس کی شوه دا غبية واوري شبار السلام مسألة معرفة كونه روحا من بل خاصیت دا دے چی اللہ خاص اضافت دا دا روح زانتا کرے دا چی دا روح دا اللہ دا طرفنا حالانکہ روحونو غطول دا اللہ دا طرفنا خود دا اضافت خاص اللہ تا شہر واللہ سمہ مسئلہ و یدین دا واضح شوا چی جنت گٹلے کی فضل الایمان بالجنت والنار فضل الایمان بالجنت والنار وی جنت گرتے لئے کی گی پا ایمان سرا کب بیلے لئے کی گی نو آغم دے ایمان دلا سا چی ایمان بے کمزور ہے زکر دے جنت بیلے لئے شوئی اتلا سوا مسئلہ معرفت قولیه علی ما کان من العمل علی ما کان من العمل اللہ میں جنت تداخل کی کا ہر سنگ عملی کرے وی دے مسئلی تفصیل آمخ کی بین شوئی نو اللہ سوا مسئلہ دا بین کرے دا معرفت ان المیزان لہو کی فتان چی کم تلا چی بدا قیامت پورز لگی دا غیب دو چابڑی یا دو پلی بھئی تا دا قرآن و حدیث نسابیت تی پا دی کبا اللہ اعمال تلی او ما دا مسئلہ مخ کی ذکر کردے و تا اس تا کیا دے چی قیامت پا رز با انسان ام تللے کی گی پورا انسان پا دی تلک او اعمال بم تللے کی گی او عمل نامی بم تللے کی گی دا طول خبری با تللے کی گی اس لئے جی عمل خود جسم نشتی دا عمل جسم شتی تا چی کم عملو کو دی جسم شتی خکاری دی سی جسمی نشی دب اللہ سنگ تری جواب دے چھے اللہ قادر دے پا ہر سبان تھی اللہ قادر دے پا ہر سبان تھی لیکن ننسا با چھے تا ڈاکٹر خوالا وڑ شے تا پا خلے کیا آغا داغون تکی کی دی تا بدل معلومی تا بھی جسم شتی خوبی معلومک سیلی معلومی چھے سیلی و سمر یخ دا سمر گرم دا کم طرف تروان دا کم طرف تناروان حالاکی سیلی خو خکاری نا که خکاری نخ کہے نو چی انسانانو لاللہ دوم را ذہن ورکو چی دا پی معلوم ہولے شی نو لی آغا رب العالمین دی عمل لجسم نیشی ورکولے چی جسم ورکو بے وطلی کولے شی که نیشی کولے کولے شی ویشالما مسئلہ آخرنی با دی باب کی غدادا معرفت و ذکر الوجه چی دا اللہ دا پارا حقیقی مخشتی سنگ چی دا غد شان سرا خائی او دی مسئلی تفصیل امخ کی تیر شو دا غیر بعد باب روڑے دے
باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. دلنا شنا بابتي مخي تاتر توحيد فزيلت بيانك وتوحيد فزيلت أو توحيد قناهون بخي وستاتوي وكدغ توحيد دي بصهي معنوك بزان كرا وستو كنا نو يغط فزيلت دام ورچ الله بدي جنت نباسي بغير دا حساب أو دا عذابنا. فدي بدليل مرودي كم سريتش دا الله توحيد مني صحيح معنو سر من حقق تحقيق كلي او حقق تحقيق مطلب داري چه دا الشرك نه بالکل پاک کلي توحيد خالصي بل دا توحيد وسر علمي بل دا چه دا توحيد ماني عقيدي چه دا سو خبري بكي نو دا تحقيق دا توحيد كلي او چا چه توحيد پا صحيح معنو سر بزان كرا وستو او دا الشرك نه بالکل صفا کو دا سره با جنت تن نوزی بغیر دا حساب و بغیر دا عذاب نا. دیسی انسانان اوشتی گرد اللہ بندگان چی دوی با جنت تن نوزی و اللہ با سر حساب کتاب نکی اس کتاب سو دا غواره چی منگم پا آغا کسانو کی داخل شو کم چی با جنت تن نوزی بغیر دا حساب و بغیر دا عذاب نا نبی ابا بزان کی توحید را ولی بس سی معنون سره اسی دعوی با نکی گره تحقيقي ولا ده من حقق التوحيد ولي وسته بريلي سركي ناس دي بريلي ان طول ورز دي قبرون نتاوي غير تاوي غير دربارون او درگاون نه يد صوفيه وسركي ناس دي يا بل اي سي گمراه فرقه ناغوم زنت موحدين وي زنت سوي موحدين وي من قم توحيد منو اي ده دوي ده توحيد منل ده خالص توحيد منل نا توحيد دوي باغزي كي مني چی کم دا دوی دا دی مذهب او دا دوی دا دی فرقی سر برابری بس نور توحید اگوی سر سکار دا او دا اگوی دا توحید سر سکار دا نو توحید بمانی خو خالص دا زرد کومینا عقیده بساتی عمل ببکی علم بکی چی دا توحید ستوی حالا با اللہ تا جنت تا نباسی بغیر دا حسابنا او بغیر دا عذابنا. دیسی انسانان شتو دی بارک حدیث را رواند پا دی امت کی دیسی مسلمانان شتی قیامت پورز با اللہ نو ادرائی نبی ادرائی حساب تا نبی ادرائی عذاب تا نبی دیتا پوس کئی داریک با جنت تا ریسی داریک با جنت تا ریسی اگر سوک دی اب دلتا بیان شی اولی پی آیت راولی وقول اللہ تعالی إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. اللوي يقينا إبراهيم عليه السلام كان أمة وإمام أمتنا مراد للتسدي إمامه كان أمة مطلب دام ده جماعته زال له جماعته يوصل له خصو جماعته. الله أكبر ذکر دا خبر یاد ساتی چی یو سڑے پا حق بندی عمل کی یو دا طول دا خلافی دا یو زان لجماعت تے غر دے گو رہے دا دی دا مطلبوں دے ان ابراہیم کان امہ چی ابراہیم علیہ السلام یک یوازی یو سڑے چی اللہ توحید منو باقی دا غد دشمنان طول مشرکانو اور دا طول معنی بدی دا نبرتی دی امامو امام دے کنا دا موحدینو ورسل جي سمر موحدين ومسلمان راغلي دي دوی دي چاپ لار روان دي دي إبراهيم عليه السلام نو امام شو کنا نو إبراهيم عليه السلام امام دي زان لأوازي و جماعت تي او دقشان امام دي پا معنى دي چه يوازي پا حق بانده و مقابل كي طول دشمنان پا شرك بانده و قانتا لله تابدار و دير دا الله دویم صفت او دی ابراہیم علیہ السلام تذکرہ پا قرآن کی پا دی عنوان بانی زمائی و بیان دی تفصیلی غوا ہو رہی دلتا مگا غا تفصیل نیشو کولے نو دویم صفت دا دے قانتا للہ تابدار دا اللہ نور تابداری ستا ہو خوب کی ولی دو چیزا بچے علی علوم سحر لوتو يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك خوبك من لدرجة تعالى لومه
دا خبره دي ده پر دې ته وکړه چې دې خپل نیت او سوچ او اراده او ته برابر کی. دا غم د زوی دی، چې د زوی دی اسماعیل علیه السلام هم بسوکي. دا هغه ورته ووي یا ابت فعل ما تؤمر، پلار وي هغه څه وکړه چې الله یې درته ووي. ستجدني ان شاء الله من الصابرين، يقينا ما بدا صابران نومومي وي صبر كون كنا بوموم. لا على غزوي بوت رسم لوي هو غزوي چه بلار كم زوري شي وغزواني ترى ورسي بدي سي عمر كوا بالكل. فلما بلغ معه السعي، الله يكلي چه دغ عمر تورسي دو چه مهنت بيكو كوشش بيكو زوان شو بلاري بودا شو، نو پا دیسی عمر کی زویرا سملا ولا و چالد آغا پا مری راخ کود زده گران کارد. خواه اسی اللہ ندی ویلی چه قانی تل اللہ تابدارو دا اللہ چه سنگ دا چالد راخ کود اللہ وی وناديناه ان یا ابراهیم، اللہ وی منگو تاوازو کچه اے ابراهیم قد صدقت الرؤیا، یقینا ویا خوب دی رشتی نیکو انا کذالک نجزی المحسن. وبيا اللوي وفديناه بذبح عظيم، اللوي وبدلك منجي غر ساروي غر قرباني جغ عظيم لوي وغم وركلوي. نقانتا لله ابراهيم عليه السلام سو تابدارو دا الله همين شبه دا الله بندقيك ولا بلدتي اواه حليم بخوانان كاللوي دير يريدون كيو دالانا دغشان هميشه واپس كيدون كيو اللاتا. نو دريم صفتي بايت كي سده حنيفا اي مائلا عن الشرك، دا الشرك نا اولي دلو كوغو مخي دا توحيد تربتوا، يعني بالكل دا الشرك نا صفاو. بلك ابراهيم عليه السلام تولي كيجي امام الموحدين، امام دا چا موحدينو سمر تکلیفونه چی دی انسان تا دا توحید ببارک رسیدری دومر بل چاہتا نہیں رسیدری. پلار وشڑو، قوم وشڑو، ورت غزار کو، اٹول مسئلی با دبان دیرا غلی اٹول دا صدر آسا دا توحید دل آسا. بیاغا قوم سر چی دا مسئلر علاقا بوتانی چولا مات کرو اغوی دا غیب بدلکی دے غزار کو وور تا دا طولی مسئلی دا اللہ دا توحید دا پارا. او خبر برا ندیر اگدشی، یعنی ما بتاوستا یو سون نمونی دا دا غا کوشیش و دا محنت ذکر کردی و غا واضح دیو تاوستا معلومی دی انشاءاللہ. او دا غا بیان زمان پیدا کی باقی که ما تفصیلن دا احوال ابراهیم علیہ السلام و توحید طرف تا دعوت اما تفصیلن بیان کردی. بل صفت بكي داو ولم يكو من المشركين، تأكيد وكو دا حنيفة دا پارا او حنيفة كدارا لكنا چه مضبوطو بتوحيد بانده بالكل اولي دلو دا شركنا بيهوي ولم يكو من المشركين او نو غدا مشركانونا. ذكا خود الله امام جوڑكو كنا، ذكا تي الله سا جوڑكو امام تي جوڑكو چی پا توحید بانی دومر مضبوط نوے او توحید خالیس نوے دیس انسان نا اللہ امام جوڑے کی دینش و دیسی کی سوال بزلے کی داری. مؤلف رحم اللہ باب یہ خود دے وی چاچی اخلاص سر توحیدو منو پا صحیح معنو سر پا عملو کو دے با جنت تننوزی بغیر دے حساب و بغیر دے عذابنا بے دا آیت روڑو دے آیت تا دے خبری سر ست تڑون دے سوک بے جواب رائے کی کی دیش دے جواب بل نا دا دا غزان لموزو دا دا خبر وی چاچی صحیح توحیدو منو انہا رسی دی پی
او صحیح شو کنه به ابراهیم علیه السلام تذکره وکړه ولې دای جواب دی وی چا چې توحید صحیح ومنو جنت ته به ځي بغیر د حساب او بغیر د عذاب نه نو یو نمونه په والی ابراهیم علیه السلام مړه بند کړه دا موبایل یاره چا چې توحید صحیح ومنو نو دی به ننوځي جنت ته بغیر د حساب او بغیر د عذاب نه څنګه و ابراهیم علیه السلام ته وګوره توحید یې په صحیح معنو سره په ځان کې راوسته او رب العالمین چېرته بوتو جنت ته صرف بونه تو امام ته جوړ کو د دې لپاره د آیت راوړی دې ځي کې دا فایده ده ساتي چې د ابراهیم علیه السلام پلار چې دی د په کفر باندې و زوی امام دی دیسې کیږي نو چاله داسې تعنه مه ورکوه چې مړه ته دیندار یې او دې پلار ته دې وګوره یا داسې مه وایه چې ته دیندار یې او دې زوی ته دې وګوره ها دا تعنه هله صحیح ده چې کله دې پلار کوشش نه یې کړی او ته ترې خبرې بیا دا تعنه صحیح ده وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة خپل پلار ته ویلي آزر ته وي تا د بوتانو نه معبودان جوړ کړي نو پلار د مشرک ته او زوی سره صرف موحد دی امام د موحدینو ځکه الله وایي زه د مړ نه ژوندی راوباسم او د ژوندي نه مړ راوباسم پلار یې مړ دی زوی ژوندی دی او کله داسې هم کیږي چې پلار ژوندی او مړ زوی او مړ بچی ترې پیدا شي چې هغه بېدینه یي هغه مشرک نو دا د الله سبحانه وتعالی طاقت ته او قدرت ته د هغې نه بعد آیت راوړی دی والذين هم بربهم لا يشركون ده آياتنا مؤلف رحمه الله خيو آيات رورة خودين مخك نور آياتنا مشتي أو غداري الله سبحانه وتعالى هو إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون مؤمنان أغدي تدلاني يريه ده بصورة المؤمنين مؤمنون كي بصورة المؤمنون كلا ده مؤمنان صفات بياني نيو صفات ده ذكر شو جل اللانا يري دويم والذين هم بآيات ربهم يؤمنون او ده الله بآياتون بند إيمان لري دريم والذين هم بربهم لا يشركون مؤمنان أغدي جل الله سرس شيء شريكي دایتی دل تراو کسی تا سونه بیا سوالو کم ایدی آیت تا دی موضوع سر سکار تی تا سر سر جواب شدی که اللہ بخلی اصحاب الیمین کی دیش ده جوابونه نجدی دی دلتا خالی سبتا کی دیش یعنی مطلب داش چه اللہ ده ده مؤمنان و صفتو کو آنو مؤمنان و ده صفتی چه وکو چه دوی با جنت تزی الذین یریثون الفردوس دیتا و ملاوی گی فردوس اغیر دیری وجی دی یو با کدارا چه والذین هم بربهم لا یشرکون شرکی نہیں کرے نالتا موضوع دقا دا جی چاش توحید صحیح پزان کی راوستو جنت تا بزی نوی دا مؤمنان چی دا جہنم نبت شوی دی جنت تا تلی دینا شرکی نرے کرے اس پورا سے لیو کنا خواہ دا غینا با دی اوگا دا حدیث راولا دا ناشنا حدیث دا دی بازی سکی دیش ننوائیو باز چی کم پاتی شاگو بیا برانوان درس کیوائیو وعن حسين بن عبد الرحمن حسين بن عبد الرحمن وي حسين نديها حسين صاد باندي وعن حسين بن عبد الرحمن أو حسين بن عبد الرحمن السلمي الكوفي ده تابعيده أو بيوصل شبك دير شجريك وفات شوي
دي ويتي كنت عند سعيد بن جبير ويزد سعيد بن جبير سلام. سعيد بن جبير مشهور إمام وفقيه أو تابعي ترشوية أو حجاج بن يوسف ظالم وجلري فبينزل نبي هجري كي بچان مي نو ددوان تابعين دي وبل سرناسو. فقال نو غدا خبروك لسعيد بن جبير أيكم رأى الكوكب الذي قضى البارحة فتاسو كي تشاعغ ستوري ولدو چه برون رولي دلهو رابريوتهو ستوري چه رابريوزي چه كالاسمان پاكي پته لگي ديسي نخبكي چاعغ ستوري لدلو چه پريوتهو برون دشپي نجدي شپي تا الباري حوي دا نجدي شپوي چالي دلهو نو حسينوي أنا مالي دلهو دشبي مالي دلهو. ثم قلت نبيمي وتوي أما إني لم أكن في صلاة زغري دما نزد پارنو پاسر لديتهم كي دي سنترا باني گمانو كي جتاجود كي ولارو ما الدين دا مشاران سورة مخلصتي نخوا خي چي سو كي سيبتو كي بدي سكار چي أغا بدا كي ني قالب گمان خو بدغي چي نيك سلاة وزدا خبرو كي نگو تاسر نيك سلاة با مجلس و بيتك كي ناستي او تاو یار پرون ستور پر وته چې چالي دلو د شپې هغه یې مالی دلو نو دې دیندار ته چې وګورن ګومان به دې سره ایږي چې دیو په تجود ته ولاړو ای مو ته چې ګوره منظر نه مو د ته وې تجود کې ورته تجود کې نه مو ولاړو ګره او د نن سبا د هوې چې چا چا ته دیسی صفت ذکر کړي ما کې یې کنه خو چې خلک می صفتو کې دا چې اوس دیسی مخلص نه ده الله سره او دغه باره کې وې وی پرون د شپې ما لیدلی او ستوری تاجود دي کول او دی به وخاندي او چې بس دروغ خو صفت غواړي څوک له صفت وکړي نو ده دا خبره ختمه کړه ګوره وی اما انی لم اکن فی صلاة په مانځه کې نه وم ګوره په دې خبره ځان پوه کړه ولکنی لودغتو څه شي رله ټک را کړی و چیچلی وم نو سعید بن جبیر و توی فما صنعت نو سی چل دیو کو فقلت ارتقیتو امو توی چی دم میوا چو اغزی می دم کو وی ما توی چی فما حملک علا ذالک نو دم دی سنگ وا چو دی سرس دلیلو سو گور دا گوی مجرسون با دیسی و یو کار دیو کو نو اسی دلیل لسر او کا دیکھے چی خب دین طول ولاد پسرے ولاد پا دلیل لے دا باز زمان سر خبری کی غصشی زمانوی دلیل او دلیل او دلیل او دلیل دا سر زمان گا رواج ندے چی منگ راویستے دے دا دا سلفون دا طریق را روانا دا دیز گا خوز رشپی وی خوم سی چل شیو سی شیر را ٹک را کرو خس دی وکڑو دم میواچو سنگ دی دم میواچو دلیل سر او سر دلیلی تی وقتو او تا داونی پا جواب کی چی زمان دلیل او دلیل خود دم دی وامی چونو اغاو تیوی حدیث حدثناه الشعبی امام شعبی و ترایات کو چی اغرات دا حدیث ویلے او شعبی نم دے عامر بن شراحیل الحمدانی دے مشہور فقیح و تابعی تیر شوی دے دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلافت کے پیدا شیو او یو سل دری ہجری کی وفات شیو دیز کی دا خبر زین کیا ساتھی دے دریون تسکلی جوشو دا دریون تابعین دی حسین سعید بن جبیر او دا شعبی وی حدیث تے شعبی ویلے دے قال وما حدثک اگر کم حدیث تے شعبی ویلے ودلتا مطلب دانے لے چی حسین سعید بن جبیر حسین تا دروغجن ہوئی دا دروغجن گمان پی کئینا اگر حدیث معلوم ہو لگواری نورا خبر اشتیا ہوئی چی شعبی نے اورے دلے وی دا کم حدیث تے جیتے ہوئے چی امام شعبی ہوئے لے قلت حدثنا عن بریدت ابن الحصیب رضی اللہ عنہ وی موت ہوئی چی شعبی ہوئی چی منگ دا حدیث اورے دلے دے دا بریدت ابن الحصیب ابن الحارث الاسلامی رضی اللہ عنہ مشہور صحابی دے اس خبر صحابی تے وہ لے لان دی دری سوک تی دی قصہ کی چی سن دری کسان دی دری ونطابیان تی
وس ده تابعي حسين ويجي شعبي ده حديث ولدي شعبي ويجي ما وريد له رجانا ده بريده بن الحصيبنا حديث كده دي لا رقية إلا من عين أو حمى تي فايدة منا أو فايدة من دم خو آغده تي وصلين نظر شيو دم بواچه ياس شي وچي شيو دم بواچه ده دين ده ثابت کرده چه دم چهول سي دي جهيز دي أغوتي قد أحسن من انتهى إلى ما سمع ده خبر ده تي سوك یو دلیل ووری باغی باندې عملو کې هم د قضیه باندې ودری مخ ته به نه زی بغیر دلیله دولا صفاتو کو دیز کې یو مسله د دم دا مسله او دې تفصیل به روان درسونو کې راځي دم اچول جایز دی خصوصا په خپل ځان باندې دم اچول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت دی اب په ځان باندې په خپل دم اچو او په ملګرو به هم دم اچو صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دا عائشہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اشتکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکل بیمار شو نو پزان باندی بیدا دو سورتو نوی قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس او یکل چی دیر بیمار شو نو اما بپی وی او دا غدا لاس بمی دا غبا دی بدن راک کودوی زکر چی دا غدا لاس زما دا لاس نزیاد برکتی ہو دا دینا دا ثابت شو چی دم سرے جائز دی درشان جابر رضی اللہ عنہ روایت تے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو وقت کی دے دمونو نمان اوکڑا نو یو کس راغے یا خاندان دا عمر بن حزم راغے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس و یا رسول اللہ من یو دم اچو دم چی سوک لنمی وچی چی من پی دم اچو خواہتا من دا دمونو نمان اکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیوی ماتے اوخے تا کم دم دی ویوی بیوت پیغمبر ویلا بأسا ما ارا بأسا اس خبرنا من استطاع منکم ان ينفع خاہو فلینفعہو تاسو کی جسوخ پل یورور لفایدور کولیشی نو وردی کی ماتو کسوک دم اچولیشی نو دم دی پی واچے بل یو حدیث تے دام پس ای مسلم کے دا عوف ابن مالک رضی اللہ عنہ وكنا نرقي في الجاهليه من بعد الجاهليه په زمانه کې په دور کې دمونه چول نو بیا موږ پیغمبر ته چې كيف ترى ذلك يا كيف ترى في ذلك يا رسول الله دمونه مبارک ته سوي وي هغه وی چې ما ته وخی د تاسو به کوم دمونه چول وی وای لا باس بالرقى ما لم يكن فيه شرك په دمونه چولو کې سباک نشتی نبا کسا حرشتی خو شرط دادے چی شرک پکے نئی شرکی الفاظ پکے نئی بلکہ امام ابن عبدالبر رحمه اللہ امام نووی رحمه اللہ دیسے نور علماء اجماع نقل کردے دا علماء اجماع دا پا دی مانے دا امت دا علماء چی دمونا چول جائز دی خود آغیر پارے یوسو شرطونا دی دا شرطونا یاد ساتھائی امام ابن حجر رحمه اللہ دری ذکر کردی یو سر بلز سلورم دا ذکر کو اولنے شرط دم دا پار دادے چی دا با دا آغا اذکارو نئی چی آغا با قرآن و حدیث کی قرآن و حدیث کی لیکن سڑے پزام بانی دم آچائی یا بل سوک بی دم آچائی قرآنی آیات ہوئی سید دعاگانی ہوئی دم سید اذکار دی آغا بی ہوئی ہم سید دا اولنے شرط شو دویم دا با پا عربی جبا کی یا پا آغا جبا کی چیتے پا معنی باندے پوئے گے اگر کہ بعض محققین علماء دو چی سری پا پا عربی جبا کی خونہ سیدہ دا اس عربی جبا کی زمان دیر عجم دی سری چا کمزوری دی نو دعائی ہوئی پا کم جبا کی ہوئی وقتو کی ہوئی دا دم جائز شو کہ جائز نہ شو جائز شو دا شرط سیدے اشرط پا کرا گئے خو پا شرط دے چی یا با عربی جبا او یا با دیسی جبا چیتے پا پوئے گے چیتے پا ہوئی گی لیکن اس نے دیو کس خوالہ ورلی دمی بتا بنا جو بنگ بنگ کئی عربی جب ہم نے دا او ندی سی جب دا چیتا پی پوئی گی زخوالہ جو کس ماتے یو دم ہوئی سناشنا ہوں تک چاہتا یاد دے سا دم دیر تا بیا جی خواہ
او دم دي سيدي جي مجهول المعنى ده اخو سيج زو از دغه باندې پوره سيدم لکه زمون په ملکونو کې د لړم دم دي د مار دم دي ها زب کده دم ما ته سوک لګ واځه وي او په زور وي ډیر مزیدار دم دی دا کم دی نه تاسو به منځ کې خپل تفصیل شروع کړئ ما ته دم وای دم دم دمار ها عند غنیم وای دا سپیکر کولا کو دیتے ورک دا دا دم مار وورے دا دا مار دم وورے خا رمخ کشی بس رمخ کشی آوی وی دا گوری وورے دا مار دم تا خبار اگر تو مردائی مار مچائی مار اجدر اگر تو بادر سربو حدائی بحکم خدا بحکم رسول خدا دا کل شیعہ بادشاہ مسلمان دے سر ویدہ سپوشو نے سرشتی نیخ پیش دا کم جب ہوا پدی جب ہم نہیں پوہو چی دا کم جب ہوا بل بل دم خاتنا دا ٹکی جب کیو پدی دا باس لکو دیس مالا غزم پوشو بازو مانے بحکم سلیمان علیہ السلام پدی غزم پوشو ما منگا ویت عام پدی دم بانی پوشوی نہیں پوہو دا کب گجرو کی دو کدا پختو کے پاہلو دق دا کم چوی چی گجرو جب دق گجر ودرا ودرا گجر بیم نبوئی پورا بلا دا دم چولو کی دا شرط چی دیسی جبی چی اگر دا نور پیجنی وزا سیدی اسلے پا گجرو کی دم چی او تا پسی لاری اس تا پختن پسی ورغی پا دمانی دم چی پا دمانی پا دیسی جبی کی جا چی دی بی پوئی چی لاتا سگن بلاوے ما تا خوبتا ولی گیر اته په دغه کې پروت مثال کې شرکی الفاظ وي یا کفری الفاظ وي او زه پنه پوهیږم چې نه دی لګیا بل دم دلته خو درګوال ډېر شي نه چې دسه خو اجازې دي چاته څه دم نه دی معلوم بل نبی لپړی زنجور لپړی زنبور بتا کی ضرور دا اس کا مجمع پتی تو پوچھوی دا بگو اس کا مجمع ہو جائے لم بڑے یہ بل دم زغوالا جدا دم تا دیزی دلتی ہو جائے توری واوری حجی صاحب کا خپکی گرے دلتا راشا در ادم دیر ناشنا دی او دلتا ہوا ہے چی دا ملگری دیوی امنی دا کیمرہ دلتا بتاو کی نا دلتا بہوی دلتا براش دلتا راشا دیس راشا دیس راشا دا سی دا سی دا سپای دا سپای دا سپای دا دا سپای او دیتا راشا خپنش چټول وور د دې نشنه دم دی دا جی دا په دې ملو کې بکسل د پړوګان لګیو کنه دا ماران به دا کوله نو هغه سه دا یو نه ماته پوس کو نو هغه دغه شروع مې هر څه په سوې نو هغه دا دان بستم زبان بستم مقام بستم مالو کیسه خدا داری دیو کیسه استاد داری سرم په حسین کیسه پیر داری چارم کیسه پیر دسته ګرګی داری پنجم کیسه شیخ ابراہیم خلیل اللہ نے پیسے پی زد تشہدت بری شامان بر بستن نکا ممار کالا لگے گیس کے مارے گوگل چل گوگلش کر ملے سوکن کالے لگا گوگل چل ہیر سوکن کالے لگا تور مار شامار مار لور سر مار چم چمار کم چمار گوگ بارا پتا بارا آدھا دی ڈمڈاری مچے دا دم مکتا پا دغوانی چو وڑو نو وی بے زل لکا زلزل لکا سلطان پیغمبر لکا ڈمڈارا مچے چو نو دا پی مچو کو کو مگ بے زل مچا نم دم کو جزاك الله جزاك الله يو دا دم دي چې دا اوس په کومه ژبه کې دا ول دا معلومول واري
بیا به ورست به بل مسئله کو چې دی جواب نه سوک بویږي سوک نه دی هغه جبه سوک نشي معلومه ولې دا کومه جبه کیو نو د دم د پاره موږ شویم شرط ذکر کو دویم چې دا په عربی جبه کې یا په دیسی جبه کې چې معنی واضح او معلومه ای ښه دریم شرط دا عقیده به ساتي څوک چې دم اچي او په چا چې دم اچولی کیږي چې دا دم په ذات خود چا له شفا نشي ورکولی شفا ورکوونکی څوک دی هغه الله دی څلورم شرط ورسره ده زیاتي ولګو چې په دې کې به شرکي الفاظ په دې کې به حرام کارونه په دې کې به بدعات نه وي لکه حرام کار دا شو چې یو زنانه لاړه شي په یو کس پسې چې هغه دمونه اچي او دا زنانه یوازې د ده سره ناستی په کمره کې او دی پې دم اچي دا حرام کار دی یا د پردۍ زنانه په جسم باندې لاس یخوده دا حرام کار دی یا د دې نه یو داسې تجارت جوړول په دې کې په دروغو دغه دمونه راویسته چې دا د پلاني شي دم دی د پلاني شي دم دی دا ناروا او حرام کارونه دي کله چې پکې دا کارونه نه وي نو بیا دم اچول څه دي جایز دي څو شرطونه شو څلور ځان سره یاد ساتئ چې یو به د هغه اذکارو باندې چې قرآن او حدیث نه وي دویم په عربۍ ژبه کې به یا په هغه ژبه کې چې ته پې پوهېږي او دریم شرط یې دا شو چې دا عقیده به وي چې اصل شفا ورکوونکی الله دی څلورم چې دا د حرام او د شرک او د بدعاتو او د خرافاتو نه به پاکي نو دې نه بعد بیا ته دم اچولی شي دلته یې دا ووي وی حدیث ته بوریده کې دا دی چې دم انسان اچولی شي من عین او حما چې یو سړی نظر شي او یې څه شی وچی چی مسله د نظر زموږ په ملک کې ډیر خلک دسی دي ګمراه چې هغوی دا وی نظر اثر نه لري او د دې نه منکر دي د دې نه منکر دا منکر دي د قران او د حدیث نه ځکه چې صحیح حدیثونه دا مسله ثابته ده چې نظر اثر کوي لکه دا حدیث ته وګوره د بوریده د حدیث ته وګوره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې نو پیغمبر نظر ذکر کوي یو سړی چې نظر ایش نو چې نظر اثر نه کوي بیا پیغمبر ولې دا خبره ذکر کوي وی تاسو وایئ چې یو سړی بل چاته وګوري او دی نظر کو نو وی تاسو خو شرک وکړو دعوی وی د توحید کوئ په خپله پرېوتئ په شرک د الله نه له ووی څوک څه کولی شي نو څنګه یو سړی راولګوي دی نظر کو جواب موږ دا نه دي ویلي چې دا نظر په خپل اثر کوي مونږ دا وایو دا نظر اثر کوي د چا په اجازت سره د الله په اجازت سره داسې ډېر خلک شته چې یو سړي ورته ښه نیغ نیغ کتلي دي او نه یې د برکت دعا غوښتلې ده نه یې ماشاءالله ویلي دي او ښه قصدن عمدن خو هغه نه دی نظره شوی ولې نه یې نظره شوی الله نه ده غوښتلې او ډېر داسې دي چې نظره شوي نو نظر حق دی نظر څه دی حق ده حدیث کی در ازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی یو حدیث کی دیسی دی وی پا دی قبرونو کی چی دیر پراتی دی در نظرونو دلس پراتی دی نظر دلس سلام مرکی گیم گره یو حدیث کی دام دی چی نظر اوخ پتیلی ترسی انسان مخبری ترسی نظر دی نقصانات تی یو سلی چی تا ولی دو او دا برکت دعا دی ونکڑا نو شیطان خبیست موقع ملاو شوا اگر مخ کی شو دا اللہ پا ایزن سرے دا اثر روکو اللہ پا ایزن سرے دا بکی شرط نو نظر حق دے ثابت تے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا پا صحیح حدیثونو کی چی او دا حق دے او دا نقصان رسی دا چا پا اجازت سرے دا اللہ سبحانہ وتعالی پا اجازت سرے دا نقصان رسی نو کہ سرے نظر شی پا غبان دم چولے شی بیدا با تا فائدہ ذکر کما جو انسان نظر شو په د باندې دم اچي نو یو طریقه دا ده چې ته په دغه قرآني آیات او اذکار او دعاګانې داوې الله بوله شفا ورکي دویم دا چې دغه کس اودس وکي یا ولمبي او دغه اوبه ته استعمال کړي بیا په چا چې دي سي په چا چې دي شکي چې اودې سړي کیدی شي زه نظره کړی یم هلته زموږ د پښتنو یعنی ځان له جاخه کتل دي که د ورته ووایي چې په تا مې شک دی په دې کې څه حرج نه شته کله نا کله پلار ګورې خپل بچی نظره کوي
د خپل زوی ته وګوري ډیره مینه پر راشي، لور ته وګوري مینه پر راشي نظر کې، نو پلار د بچو دشمن دی ها نه دی. کله خزه خاون نظر کې، او خاون کله کله خزه نظر کې، استاد چې دی کله شاګرد نظر کې، شاګرد کله څوک نظر کې، استاد نظر کې. نو دوی سره یو بل دشمنه خو نه وي، دا کوم چې ما ذکر کړو نو لازم نه ده. خو دوی سه کېدی شي په یو سړی باندې ستا شک راغی، لکه اوس ته د علامات ته باندې راښکاره شو چې یاره نظره شوی یم. څنګه نظره شوی یاره؟ ابولز هغه پلانې راغلی و، ډېر صفتونه یې کول. نو داسې دشمني نه ده، انسان د هغه صفتونه کړي دي او د برکت دعایې نه ده غوښتلې. راشه هغه ته به ووایمه. نو که څوک تاته دا ووایي چې زما په تا باندې شک دی، نو په دې باندې دشمني ورسره مه کوه. هیڅ خبره نه وروره، زه به اودس وکړم، دا اوبه استعمال کړه. دغه شان یو ځای چې د هغې نه د هغه اثر واخیستی شي، لکه اوس یو سړی دی هغه ته مخامخ ته نشي ویلی، د هغې بله طریقه علما بیانوي. زما موضوع دلته دا نه ده، ګنې ما ته اوس تفصیل بیانو چې ته به هغه سړی څنګه معلومې چې دی چا نظره کړې ده. هغې لپاره خپل علامات دي، انشاءالله به چې د بل وخت کې بیا بیان کړو. خو اوس یو سړی د غوسه کېږي که تا ورته ووایي چې په تا مې شک دی، نو د سره څوکم د داسې اثر پیدا کدی شي، لکه دی یو ځای ته تا راوغوښتو، یو پروګرام ته دې راوغوښتو، او دی ور کولوي د په دې موټي باندې لاس کېښو، په دې باندې کپړه راښکوده، بیا هغه نه چوړول په اوبو کې، او دغه اوبه استعمالول او سکل، اگر که دا لږ ګران کار دی خو بیا هم علاج دی انشاءالله. نو په داسې طریقه باندې د هغه سړي نه اثر اخیستی شي چې هغه غوسه کېږي په دې باندې چې ته ورته مخامخ ووایې. یو سړی دې نه خفه کېږي مخامخ ورته ووایه، یاره خفه نه شي خو ما ته داسې ښکاري، که تاسو نه خفه کېږي نو هېڅ خبره نه. اوس یو سړی دی که دې ورته ووایي کېدای شي ګزار د باندې وکړي، بس داسې بس څه دي ګزار د باندې وکړي. نو دغه جګړې نه ښه دی چې ته داسې طریقه وکړي. بله خبره دا ده چې کله یو شی ویني او مینه دې په ډېره راشي، یا په تعجب کې دې واچي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د برکت دعا به غواړي، بارک الله. الله دې یا پښتو کې ووایه، الله دې پکې برکت واچي، ماشاء الله، تبارک الله، تبارک الله، الله دې پکې برکت واچي. زموږ د ډېرو پښتنو به نیغې سترګې لکه ماشاء الله زما نظر نه لګي، دغه سم لکه ووایه ماشاء الله تبارک الله زما نظر نه لګي، قصدن عمدن، قصدن عمدن د برکت دعا به نه کوي. که ته سپینې کپړې واچې او په دې بازار کې تیریږي، دی به دیشي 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 بیا تا پسې به دا سر هم دیشي درواړې. که په ښکلې ګاډي کې ناشې دا سر به دیشي راواړې راوړې. ده ته خوار دی، زوی ته وګوره پرون وایي ډوډۍ نه، نن دی په جیب کې ناست دی. که کور دې جوړ کړو دنګ او غټ، د هر یو برازي ننداره به کوي. دا غلا په مال به جوړ شوی نو ځکه داسې خپل څه نه و. او داسې دا زموږ د دې خلکو حقیقت ته یې وری، خو دا ټکی نه وایي چې الله دې پکې برکت واچي. دا عادت په دې عربو کې ډېر مزیدار دی. دومره مالدار سړی به تیر شي چې کروڑپتی لکپتی وي، او د دې هېڅ پروا نه وي. او که تا ورته ووایي چې دی مالدار دی، نو به جواب کوي الله دې ولا ښه ډېر ورکې وایي. او که تا ورته ووایي چې غریب دی، نو الله دې د په حال باندې رحم وکړي. دواړو حالاتو کې دعا وخت زمونږه کدی ورته ووایي چې غریب دی، هسې ځان غریب کړی، دسره چې کم مال نه وي هغې ته نه یې خبر. کدی ورته ووایي دا مالدار وایي زه یې پېژنم، نه هر پرونه پورې څه نه و، نن دی وایي زه مالدار یم. نو په یو حال کې تا ته دعا نه کوي. دا زمونږ د قوم او زمونږ د پښتنو دا یو غلطي ده چې د ځان نه لرې کول پکار دي. په دې ځای باندې به دا حدیث ودرو چې سعید بن جبیر ته پوسو کو د حسین نه چې دا کم حدیث دی، هغه حدیث ته شعبی ویل دی. وی شعبی کم حدیث ویل، وی شعبی د بریده نه ویل دی، بریده دا حدیث ویل دی. نو بیا و ته سعید بن جبیر وی چې دا خو دې ښه کار کړی دی چې یو سړی عملو کې په هغه خبره چې کمې اورېدلې او په دغه ځای ودرېږي، موږ هم په دې ځای ودرېږو. روان درس کې به ته دا ځای یادې که نه به یاد شنې چې روان درس کې زه بیا دغه تفصیل له اول نه شروع کوم کوم چې وسوشو چې تاسو ته یادی چې دوی دا مجلس و او په دې کې دا حدیث بیان شو. مخې ته بیا سعید بن جبیر خپله خبره کوي، هغه یو بل حدیث بیانوي چې هغه حدیث نه به دا ثابتوي چې څوک توحید د زړه د کومې نه ومني او د اخلاص سره ومني، نو دی به جنت ته داخلیږي بغیر د حساب نه او بغیر د عذاب نه. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي
ده قرآن وده حديث ليس ده كوله. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جاسر السؤالي.